مینوالو د خپل استاد محترم زر محمد سنگر صاحب نظم د سر شریکوم چې عنوان لري پاکه معصومه. نظم دی چې تا ته ما نه ویل چې دې ښار کې خاماران پراته دي، تا ته ما نه ویل چې دې ښار کې خاماران پراته دي. دلته اخلاص او خلوص نه، دلته چلول چلیږي. دلته اخلاص او خلوص نه، دلته چلول چلیږي. ته خو د کلي او د کور نه بهر تللی نه وې، ته خو د کلي او د کور نه بهر تللی نه وې. ته د ساده به د ماحول سره علت بلد وې، ته د ساده به د ماحول سره علت بلد وې. ما ستا ځواني نه، ما خو ستاسو غریبي جړله، ما ستا ځواني نه، ما خو ستاسو غریبي جړله. د پلار پنشن باندې مو هم ګزاره نه کېدله. د مور پرونی ته دی زړه د بنده پړق اوچوي. د ګټې وټې د نور هم داسې څوک نه ښکارېده، د ګټې وټې د نور هم داسې څوک نه ښکارېده. پاکه معصومه ما ته سمه پرښته ښکارېدې، پاکه معصومه ما ته سمه پرښته ښکارېدې. دومره ساده وې د خبرو په چل نه پوهېدې، دومره ساده وې د خبرو په چل نه پوهېدې. په ډک محفل کې چې بتا چرته کې خلوص پړده، په ډک محفل کې چې بتا چرته کې خلوص پړده. ټولې ملګري د خندانه به دي شنې پرتې وې. څو ورځې پس راته چا وویل چې خبر خو نه یې، څو ورځې پس راته چا وویل چې خبر خو نه یې. ما سره فکر شو جوړ بیا چرته چاودنه وشوه، ما سره فکر شو جوړ بیا چرته چاودنه وشوه. هغې ویل نه په سوشل میډیا یو هی ګډه ده، هغه ویل نه په سوشل میډیا یو هی ګډه ده. یوه جینۍ ده چې اواز یې سم د زړه نه وځي، یوه جینۍ ده چې اواز یې سم د زړه نه وځي. دومره ساده ده چې څه په زړه هغه په ژبه وایي، دومره ساده ده چې څه په زړه هغه په ژبه وایي. بیا یې په غوږ کې راته روشن څو خبرې وکړې، بیا یې په غوږ کې راته روشن څو خبرې وکړې. او زما هوش ورته بیخي داسې په جوش کې راغی، او زما هوش ورته بیخي داسې په جوش کې راغی چې په دې مخ مې ترېنه ښه ګرمه څپېړه ویسته، چې په دې مخ مې ترېنه ښه ګرمه څپېړه ویسته. د هغه درد ما د خپل جوش اندازه داسې وکړه، د هغې درد ما د خپل جوش اندازه داسې وکړه. زمونږ د دواړو سترګې سرې شوې، هم د اوښکو ډکې. ویل یې سرجي قسم په خدای هیڅ چا کې عدل نشته، ویل یې سرجي قسم په خدای هیڅ چا کې عدل نشته. ځان ته به هر سړی درانه تلي عدل به وایي، ځان ته به هر سړی درانه تلي عدل به وایي. که درکوي هم نو د لاس په ځای لستوڼی به وي. ما ته زما هغه زړې خبرې بیا یادې شوې، ما ته زما هغه زړې خبرې بیا یادې شوې. بچې دې ښار کې خاماران سړي خواره ډیر دي. او د خوشحال بابا دې شعر را باندې غونیزي کړو چې ثبت ذات په دانش په علم نور شي، ثبت ذات به د دانش په علم نور شي. حبشي چې په مخ خال کې ګلان تور شي، ثبت ذات به په دانش په علم نور شي. حبشي چې په مخ خال کې ګلا تور شي، حبشي چې په مخ خال کې ګلا تور شي.